السلام علیکم ګرانو دوستانو. امید کوم چې تاسو به ښه لږه وقفه مې ورکړه په دغه تیرې ویډیو کې او دې ویډیو کې څه خپل څه کارونه مارونه نو ډېر وخت نه مې ویډیو نه جوړه کړې خو راځئ چې دا ویډیو ګورو چې په دې کې دا تاسو چې په انټرو کې څنګه وکړه دې ویډیو کې به زه دا ښیم چې دا په بلډینګ باندې آفټر افیکټس کې یو قسم له ډانس څنګه کوئ تاسو او یا دا چې کوم بلډینګ کې دی یا تاسو سره کوم یو آبجیکټ دی په تصویر کې هغه تاسو موو کوئ څنګه هغه به تاسو خوځوئ څنګه په سټیټیک ایمیج کې به دا آبجیکټ تاسو څنګه خوځوئ بعضې خلک ورته بلډینګ ډانس وایي بعضې خلک ورته بلډینګ موومنټ وایي بعضې خلک ورته څه وایي خو راځئ چې وګورو نو ټول ناول به دا کار وکړو چې آفټر افیکټس کې به تاسو یو کمپوزیشن والی او کمپوزیشن ما already اخیستی دی خو که تاسو ته داسې کولی شو چې کمپوزیشن چې د سیټینګز ته راشي تاسو نو دا تاسو ګورئ چې ما د 10 seconds لس سیکنډ دا کمپوزیشن جوړ کړی دی او د سایز دی د 1920 by 1080 سټانډرډ سایز دی دونه پکې څه نشته دی ټیک ده ښه هغې کې به ما ځان سره دا یو جیپیګ ایمیج مې راوړی دی چې کوم دا ایمیج تاسو ته ښکاري ټیک ده اولنی کار به په دې کې دا وکړئ چې تاسو به د دې چې دا یو چې کوم ایمیج دی یا دا کوم فایل دی دی به تاسو یو ډوپلیکیټ وباسئ هغه به څنګه کوئ کنټرول ډي باندې به سوري کنټرول ډي باندې به تاسو د دې یو ډوپلیکیټ وباسئ ٹھیک ده بیا به زه چلو کوم چې هغې نه پس به دا یو چې دی که نه زه رینیم کوم ټیک شو او دا یو به زه رینیم کوم ښه نو دا به زمونږ بیکګراوند ایمیج وي او دا کوم چې دا زما دا یو ای والا دا فایل نیم دی په دې کې به زه صرف دا بلډینګ چې کوم دی دا برج دا به پکې بیسیکلی زه کټ کول غواړم دا به پکې موږ موو کول غواړو نور ایمیج به هم په هغه ځای نور بلډینګونه چې دې کې کوم آبجیکټس دي هغه به بالکل په هغه ځای صرف دا ایمیج به موږ موو کوو ښه جي نو د دې دپاره چې دا موږ انیمیټ کوو دا موږ خوځو موو کوو هغې دپاره به موږ اول دا چلو کړو چې هم په دې فایل باندې په دې ایمیج باندې به موږ چې دی که نه دا دې کې دې باندې دې بلډینګ باندې به دا یو ماسک ولګوو ماسک به ولې لګوو چې موږ دا د دې ایمیج نه جدا کړو ټیک ده نو ماسک لګولو له به دا چلو کړو چې دا به زه لږ زوم کوم چې او که دا تاسو موو کوئ لکه اوس که سکرین کې دا نه راځي نو تاسو چې دا تصویر ایمیج موو کوئ نو داسې چل به وکړئ چې په کیبورډ باندې به ایچ دباو کوئ دا د هینډ ټول دپاره ایچ به نیولی او دا به بیا داسې ډریګ کوي نو هغه ایمیج به ستاسو چې دی که نه خرابېږي که دا لږ زه زوم آوټ کوم نو تاسو ته پته ولګي چې د دې څه مطلب دی ایچ ونیسئ او دا ټول شی موو کوئ ټیک ده ځکه که تاسو ته ښکاري نو دا تصویر زما اکچولی دا د دې نه د فریم نه ډېر غټ دی خو زه صرف په دونه تصویر زما په کار دی او که بیا پوینټر ته راځئ نو سمپلی بره راشئ او دلته دا سلیکشن ټول پریس کوي ښه نو چې ماسک دغه کوو نو هغې کې به څنګه چل کوو موږ به چې دی داسې چل کوو چې دا پین ټول به یوز کوو پین ټول به یوز کوو نو اوس چې دی که نه دا تاسو نور هم زوم کولی شئ ډیپینډ کوي چې تاسو سره ایمیج کوم یو دی تاسو سره هغه آبجیکټ کوم یو دی که هغې ډېر شارپ ایجز وي نو هغه به تاسو ته اسانه شي د ماسک جوړولو ته چې چا شارپ ایجز نه وي هغې کې لږ مشکله راشي خو انیوی زما چې دی د دې ویډیو دپاره به زه صرف داسې چل وکړم چې دا به زه بریفلی دلته دا ماسک جوړ کړم ماسک به والم او د دې ځای نه به زه دا ویډیو لږه سپیډ اپ کوم ځکه چې همدغه ماسک زما په خیال تاسو ته پته ده په یو بل ویډیو کې به ډیټیل سره ماسک دا پین ټول به ویو انشاءالله د خیره خو د دې ویډیو لپاره به دا لږ زه سپیډ اپ کوم نو انشاءالله چې دا ماسک جوړ کوم نو بیا به نو ډسکشن پې کوو
حاجی نو چې یو ځل ماسک تاسو کمپلیټ شولو نو تاسو به داسې چلو کوئ چې تاسو به راشئ او زمونږ چې کوم دا یو لیر دی دا یو ایمیج دی زمونږ دې کې به تاسو ماسک ته راشئ او ماسک کې به تاسو داسې چلو کوئ چې دا به چې دی که نه دا به تاسو سبټریکټ کوئ ټیک شو دا به سبټریکټ کوئ او دلته به تاسو راشئ دا بیکګراوند چې کوم دی دا به انویزیبل کوي ها نو دې اوس مطلب دا شو چې بیسیکلی دا موږ سره دا موږ دا پکچر ته اخوا کړلو اوس په موږ دا شل کوو چې دینه پس په اوس موږ کانټینټ اویر فیل به یوز کوو هغه به ځکه یوز کوو چې سو دیټ چې موږ ته اډوب دا وپېژني چې دا د دې ځای کې د بیکګراوند کې چې دا یو دا بلډینګ دی دا آبجیکټ دی اخوا کې نو د دې نه وروسته څه کېدی شي د دې وروسته چې کوم دا ګیپ دی دا سپیس دی دا به هغه څنګه فیل کوي ټیک ده نو تاسو به داسې راشئ دلته به داسې چلو کوئ چې کانټینټ اویر فیل ته به راشئ او دې کې به تاسو داسې چلو کوئ چې فیل میتھډ چې دی که نه هغه به تاسو د دې دپاره آبجیکټ کوئ او رینج چې دی که نه هغه به تاسو ورک ایریا کوئ ټیک ده ښه دا شولو او هغې نه پس به تاسو جنریټ فیل لیر کوئ په دې باندې به کلیک کوئ نو دا به چې دی که نه تاسو سره دا به اوس خپل کار شروع کړي په بیکګراوند کې ډیپینډ کوي دا ستاسو په پروسیسر باندې که تاسو سره ښه خو هغه به دې کې به ټایم کم ولګي که نه نو دا لږ خونته کې ټایم اخلي ځکه چې دا ډېر زیات ډیټا پروسیسینګ کوي بیکګراوند کې چې دا کمپلیټ شي نو انشاءالله بیا ورته راځو بیا پې خبره کوو ښه جي نو چې دا کله کمپلیټ شي نو تاسو به داسې چلو کوئ چې تاسو که اوس غور وکئ نو دلته یو بل موږ سره لیر راغو هغه څه شی دی هغه دی فیل نو تاسو به دا چلو کوئ دا اټومیټیکلی دی کانټینټ اویر فیل جنریټ کو نو دا به تاسو داسې چلو کوئ چې دا به تاسو د دې نه د دې چې کوم موږ سره دا ایمیج والا لیرو د دې نه به یې لاندې کوئ ټیک ده مطلب د دې نه لاندې شولو او د بیکګراوند نه بره دی ښه اوس به موږ سره وکړو چې اوس به موږ دا بیکګراوند هم ویزیبل کو بیکګراوند هم چې ویزیبل کو نو دلته به بیا راشئ چې موږ دلته کوم یو دا ماسک کې چې کوم دلته موږ دا سبټریکټ کړی دا به تاسو واپس اډ ته راولي ټیک شو چې اډ ته م راوستو نو دغه دی ستاسو هغه آبجیکټ هغه ستاسو بلډینګ هغه چې کوم موږ ته یې ایستلی و هغه واپس رالو هغه واپس ځکه رالو چې موږ سره دغه شته دی دا بیکګراوند موږ ویزیبل کو بیکګراوند اخوا کوي نو داسې شو ټیک ده که تاسو دا غواړئ چې د کانټینټ اویر فیل څنګه کار وکړو نو تاسو داسې چلو کوئ چې دا اولنی لیر چې دی دا ترې اخوا کوئ نو دلته چې تاسو وګورئ نو بالکل تاسو ته هغه تصویر نه ښکاري او د افټر افیکټس چې دی که نه په خپله دا وروسته ځای فیل کو نو تاسو که دا ورېځې وګورئ د اسمان وګورئ هغه بالکل هماغه پیټرن کې هغه فیل هغه ځای فیل کړی دی نو داسې نه ښکاري چې لکه دې کې تاسو څه ایډیټینګ کړی ټیک ده وګورئ ښه نو اوس به دا موږ موف کوو څنګه موف کوو به داسې چې دا تاسو سلیکټ کړئ او دې کې چې کوم ماسک دی هغه تاسو به سلیکټ کړئ ټیک ده نو بیا به دې خوا راشئ او دلته چې کوم افیکټس او پریسیټس دي هغې ته به راشئ او وبلیکئ CC بینډیډ ټیک ده نو دا به راولئ CC بینډیډ دا به راولئ او دا به تاسو هم په دې دا برج چې کوم آبجیکټ دی موږ سره په دې باندې به کېدی ښه اوس بس چلو کوئ چې اوس به موږ دا لږ به دا زه ایکسپینډ کړم د دې چې کوم سټارټ دی ټیک شو نو سټارټ به تاسو راوالئ او سټارټ به بالکل په دې اینډ کې کېدی ښه او اینډ سټارټ دغه شو او اینډ چې دی که نه اینډ تاسو سلیکټ کړئ نو اینډ به بالکل په دې ټاپ باندې موږ کېدو دا به دلته راشي ټیک ده
نو دا ستاسو سٹارټ پوینټ شو او دغه بره چې کوم دی دا ستاسو اند پوینټ شو. اوس چې دی کنه که تاسو ګورئ نو دلته چې دی دا افیکټ کنټرولز کې دا بینډ چې دی کنه دا 0 دی. ټیک ده. خو دا موږ سره هم په سټارټینګ پوینټ باندې دی. اوس زه څه غواړم چې زه وایم چې لږ مخکې شي نو دا ټایم لاین کې چې تاسو لږ مخکې لاړ شئ نو دا د دې دا بینډ چې دی کنه دا شي something like 60 یا 50 کوي. ٹھیک شو. دا تاسو داسې لیفټ او رائټ ډریګ کولی هم شئ چې څه غواړئ تاسو. there you go. ٹھیک ده. نو دا دغه شان دی 40 دی. ښه اوس لږ مخکې بیا لاړ شئ او دا چې دی که نه اوس زه وایم چې هغومره لیفټ سایډ ته راشي چې څونه رایټ سایډ ته بینډ شوی دی. اوس لږ ټایم په ټایم لاین کې چې تاسو مخکې لاړئ نو هغومره دی دا لیفټ سایډ ته شي نو -40 کوي. ټیک ده. داسې راغو. ښه خو تاسو کې غور کړئ نو دا اکچولی اپلای نه شولو. دا اپلای ولې نه شولو چې موږ چې دی که نه پکې دا ټاګل نه دی آن کړی. ټیک شو. نو تاسو چې دلته راشئ او دا به زه ریسیټ کړم دا ریسیټ کوم 0 ته راغو. دا بینډ به تاسو ټاګل کوي. ټیک ده. دا ټاګل به آن کوي. ښه نو لږ دې خوا چې راشم نو دا 40 ته به کومه یا یاره 50 ته کېږم. ټیک شو. هغې نه لږ پس نو دا تاسو ګورئ دلته چې دی که نه د افیکټس کې دا دلته ستاسو دا پوینټ راغو. لږ نور مخکې لاړ شئ هماغومره -50 دی کومه. هغې نه پس لږ نور مخکې لاړ شئ نو دا به زه کوم 60 ته ښه بینډ کوي. نه لږ نور مخکې لاړ شئ نو دا به زه کومه -60 ته به کومه. ټیک ده. ها نو دا که اوس تاسو پلی کوئ دا به داسې راځي. ټیک ده. ها لږ پکې بیا نور هم دغه وکړو که ستاسو خوښئ دا 60 ته بیا کوي او دې نه پس چې دی که نه دا تاسو دا به -60 ته کړو. ټیک ده. نو چې دا تاسو پلی کوئ اوس بیسیکلی دا به داسې انیمیشن راځي. ٹھیک ده. دې کې تاسو مختلف کولی شئ. دا صرف ما په یو بلډینګ باندې وکړو یا یو آبجیکټ باندې ما وکړو او تاسو یې په مختلف کولی شئ ایټ د سیم ټایم. هغه به صحیح چې تاسو به صرف تاسو سره به هماغه شی به وي هماغه لیر به وي او تاسو پکې ماسکس نور جوړوئ او هغه ماسکس به چې دی که نه د هغې به دا پراپرټیز کریکټرسټکس به تاسو چینج کوئ. ټیک ده. د هر یو ماسک دپاره د هر یو آبجیکټ دپاره به تاسو دا چینج کوئ. خو فلحال ما هم یو دپاره وکړو جسټ ټو پروف the idea the concept. ټیک ده. دا وشولو. ها نو اوس یو بل کار پکې تاسو دا کولی شئ چې که تاسو سره یا یو میوزیک فایل یا یو آډیو فایل او هغې سره اکثر خلک دا کار کوي چې کوم بیس یا بیټس او هغې سره چې دی که نه دا آبجیکټ ریاکټ کوي نو هغه هم تاسو کولی شئ. هغه به څنګه کوئ چې لیټ سې تاسو سره یو آډیو فایل دی نو آډیو فایل تاسو الریډي په کمپوزیشن کې دی تاسو یې لاندې راولئ دلته. ټیک ده. او تاسو به څه چل وکئ چې تاسو به په دې آډیو فایل باندې کلیک کوئ او تاسو به دلته راشئ ویو فارم ته. چې ویو فارم ته راشئ نو تاسو دلته دا کتی شئ چې د دې کې هغه دغه کوم ځای کې دي چې کوم لکه یا پکې بیس یا بیټس پکې زیات یا اخوا دېخوا یا چې په کوم دغه باندې تاسو کول غواړئ نو هغه کولی شئ. ټیک ده. لکه فار ایگزامپل زه دلته دا غواړم چې دلته دا ټاګل شي نو په دې باندې کولی شم دا تاسو چینج کولی هم شئ. دا ټاګل پوینټس چې کوم دي نو دا تاسو سلیکټ کړئ او دا تاسو دې خوا ته موف کولی هم شئ. داسې ستاسو خوښئ نو دا تاسو موف کولی شئ چې ستاسو څنګه پکاري. ټیک ده. نو دې کې دا ډېر دې کې یو ښایسته یو انیمیټډ غونته کې ستاسو کمپوزیشن جوړېدی شي. ستاسو سره چې کوم آډیو فایل وي همد هغې مطابق تاسو دا شی چینج کولی شئ او هغې باندې ریاکشن پې تاسو کولی شئ په هغې باندې
مختلف شي نه پکې تاسو کولای شي خو the idea is exactly this the same. نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو خوښ شوي دوستانو او که خوښ شوي نو چینل لایک کړئ شیر کړئ ویډیو آنلاین یې ګورئ او انشاءالله نیکسټ بلې ویډیو کې ملاقات کوو اوکې الله پامان